بسم الله الرحمن الرحيم. کدا چا په سر درد وی، په خوی درد وی، په ملای درد وی، په لاسونی درد وی، د ګردی درد وتی، د جوړونو دردی، هر درد چی په وجود کی نو د هغې علاج دا دی، زمون پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم فرمایلی دی. دا حدیث نسائی شریف او ابو داود شریف راغست دے. فرمائی کدچا دا وجود پا یو حصہ باندی درد وی نو حغل پکار دی چی خپل خیلاس دا درد پا حغزگی مانی کی دی اغزگی مگی او دا دعا اوزلوی اعوذ بعزت اللہ و قدرته من شر ما اجیدو اعوذ بعزت الله وقدرته من شر ما اجد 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 وزل دا دعا وی او اغفل د درد ولا زګی په خیل اس باندې مگی نو ان شاء الله چې ا درد به ختم شي. نو په کار دا چې کله سړی دا دعا وی د هغې نه مخکې وزل درود شریف وی او بیا بسم الله وکي، بیا وزل دا دعا وی او په خیل اسماني ا درد ولا زګی مگی ان شاء الله چې درد به پورن ختم شي. بعضی درد داسې وي چې هغه د یو ډېرې لوی مسلې د وجې نه، په وجود کې یو ډېره غټه مسله د هغې د وجې نه هغه درد وي. نو که هغه درد په هغه ټایم ختم نه شي نو تاله یا مونږ له د عمل پرې ښودل نه دي پکار، بلکې مسلسل لس ورځې، پنځلس ورځې، شل ورځې دا عمل کول پکار دي. نو انشاءالله چې درد به خامخا ختمیږي. او اسانه خبره دا ده چې په هر مانځه پسې دي اغزګې دمی، که په هر مانځه پسې نه وي نو روزانه دي یو مز مقرر کړي چې په دې مانځه پسې به زه دا دم کوم. نو په هغې مانځه پسې دي روزانه یو ځل خامخا دمی، انشاءالله چې درد به ختمیږي. دا د تجربې خبره ده، او که د تجربې نه ده نو زمون پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم د ځان نه خبرې نه کوي، بلکې الله تعالی فرمایي چې د هغه خبرې کوي چې د ته ویل شي. نو زمون دا ایمان دی چې دا درد به انشاءالله خامخا ختمیږي.